آصف خان نستا سودن تکي په بچا خان جو کې د سواد قومي بیا داړخه یو د امن ریلی و دي کې تاسو څه پیغام ورکو؟ د امن ریلی په کومه دا پیغام ورکو خپل چې دا په کومه چې کوم سیمه ده پای کې چې کوم دهشتګردي ریاستي روانه ده او آرټیفیشل چې کوم دوه جوړول غواړي موږ غواړو چې د دې حجاج په توګه موږ او دا باور ورکو چې د پښتنو کم سیمه دا یا پای کم دهشتګردي کې باغې ټوله دنیا پوه ده چې دا جوړی سو د دې وجوهات سره یو مین پوینټ چې دی کوم پښتانه او تعلیم نه لري ساتل غواړي د هغې خلاف موږ راوځي په پښتنو ماشومان هم ډزې شوي دي او طالب یا طالب علم د علم طلبګار ته وایي د هغې نوم یې د پښتو دومره بدنام کړی چې یو دهشتګرد ته اردو طالب وایي موږ غواړو زمونږ علم دا کوم لارې چې بند دی زموږ په علاقو کې چې کوم دا دو دهشتګردي جوړی زموږ په وسایلو کم قبضې وکړي د هغې موږ تپوس وکړو او دا حالات چې کم وجه خرابوي زمونږ د حال هغې طرف تپوس وي چې موږ د امن دپاره چغې ووهو زموږ د خپل د وسایلو تپوس هېر شي زمونږ به د امن دپاره هم راوځو موږ به د خپل وسایلو تپوس هم کوو چې زمونږ د صوبې کوم وسایل دي کوم منافظ هغه زموږ صوبې ته میلاو شي بس په 900 ارب پورې قرض په موږ باندې په دې پی ټی آی په تور چړاو شوي ده د دې موږ تپوس کوو چې دا په کم وخت کې دا قرض په موږ راغله زمونږ د صوبیا مدن چرته لاړو د دې لپاره به انشاءالله دې په دې جاجونه جوړ شي کمی پورې امن نه راغلی کمی پورې موږ د خپل صوبو خیال کوي. نن ستاسو ریلی چې وه هغه بھرپور طریقې باندې کامیاب وه دي کې ډېر سیاسي ګوندونو شرکت کړی وو؟ ریلی او احتجاج پوره مانو ډېر په ښه طریقه وو بعضې شرپسند رادننه شوي وو هغو داسې عربي استعمال کړې چې دا شی ناکامه شي خو بیا هم خلکو د استقامت نه کار واغستو د اخره پورې ولاړو د خپل پښتونخوا سره د خپل سواد سره د مینې د اظهار لپاره په کراچۍ کې راغونډ شوي وو او انشاءالله هر موقعه د کراچۍ پښتانه د خپل پښتونخوا پښتنو قومي مشرانو دا فیصله کړې وه چې طالب چې دی دا خو دا سټوډنټ دی د مدرسو طالب دی د کالجونو طالب دی د سکولونو طالب دی دا ترګر چې دي په دې باندې د طالب نوم یې خول ښه نه دي مناسب نه دي نو تاسو په دې باره کې څه خیالات دي؟ دا ګوره یو پلانینګ په تحت باندې د پښتنو د تعلیم نه د انګریزانو د وخت نه د نورو د وخت نه علم نه لري پاتې کوي په دهشتګرد باندې د طالب نوم یې خودل دا زمونږ د تعلیم نه نفس پیدا کول یو حربه ده او بل دا چې داسې طالب ما نه دی لیدلی چې یو ځنګلي غوندې لا ټوپک په لاس جوړ کړي دا طالب دی طالب خو هغې ته وایي چې هغه علم حاصل کړی طالب علم یو پوهه لري انسانیت پکې نو غیر انساني غیر انساني خلک چې کوم دهشتګردۍ خدای کې انوالوي هغو ته طالب نوم ورکوي د پښتون نوم ورکوي زموږ علاقې بدنامۍ حالانکه زموږ چې کومې سیمې دي کوم چې دهشتګردۍ شکار دي هغه ډېر پرامن خلک دي همیشه چې کومې پر پاکستان کې نو شامل یا شامل شوی نه بعد زموږ ډېر ښه تاریخ پاتې شوی دی او نه پکې دهشتګرد ول د کوم طرفه راځي د دې نوم ټول خبر دي څوک راولي هم خبر دي او د طالب دا نوم ورکول دا ډېر په پلانینګ په تحت د مین وجه دا ده چې طالب مانه لري کوي که موږ تعلیم حاصل کړو پوه یا حاصل کړه موږ خپل حق غواړو خپل وسایل به غواړو د دې هم ډېر فرق مهرباني یو جان مننه.